قدم لا يا خبر سوق ماني ماتكو يار او هو دي سړي په پوکي باندې ماتکو خان بابا دې عزت قار دې نن الله دې خير کی او هو سړي سړي خو سوق مو به اوس مو کده اها امن دې کړ او يا دا هو دې عزت مشکل کار دی الله سونه پوټي کې متلي دي سلامونه دوستانو تاسو په ویډیو کتلې په سٹارټ کې خان بابا په سوق بني او بلاک مات کړ پس ګران خبرونه ډېر اسانه طریقه ده تاسو هم وکي زه کوم ګوره زما دی ویډیو ګوره چې څنګه ما وکړ دغه شنو کوم تجربه خې من سره هغه په سوق مات کړو ان شاء الله زه خیر کی په کې مو ماتو مخ ګوره وتا ښه کومه طریقه ده چې دای تر خینه را خاله کې چې سرکی باندې ولا کې کوم نه خان بابا مات کړی دی شي به خبره نه پازا وی ګوره ها بالکل زه حیران یم amazing بس ريبو كي وارد